Ce-i fira tolo, mă, pui? Sma o gata să vii de arată, doar jura bazma ca da, cu de haka, doar jura bazma ca să îmbalo. Au pe două casa. Pui? Thank you, Blakey. Hase khabar aura. E, zărga tul screen o tăcă. Hase khabar aura. Hase ce duana da, mazigari ki pe da mure naasti, pui șvaleu. Zantam ridui, khai ridu gău, ha? او زه اوبه اوبه پټی اوبه کوم او ته راته ناستې چهره په سره کوس کې وفی څه خټ خوند کوي تکینه ته په ما کارونه کې نه نه مړې زه به پخپله کوم هسې بهانه بتای مور ته خو به ځان نه یو ځای کوم کنه مور ته خو به ځان نه شو کوم چې هسې مور په صدقه کې به د بنې سترګې روباسم خبره وره چې مور مې کنه مزه هغه ټایم کې به د بنې سترګې روباسم چې دا سر دې ماتوم وروسته به بیا کار زه ټول کو مشکل نشته بوي ستاند زما خبرې له غوږ کلی کې تب دا غي په مخ کې په ما غوسه کې دا چپړه لرلې سړ لا دا چوما هغه مور او پلار دي کنه هغه خوشحالي کی کنه چې زه ته پتا غوسه وکم به خوشاله شي چې ګنې ښځې اے تب په ما باندې سره ډېره په کې زما بدماشي په کوي یو لاس ته غوري دا څه دا وي دا مړی نه زما دی یو لاس کې راځي دا وګوره لاس کې دې زونه شته اوس دې ویل نو ختمه کړې خیر بوتل دی نو چې شم تل کولاو مړ وې لا نو زما زه مرای کوم بس ختمه کی مرګر سلور ګلونه پورا کوي چالو ورکول نه ولې باد باد ما ګور الکه بلا کوم دی پیمان دا واره تا کوي زړګه دوه نور یو بل دوا کسان نه چالو نو ولا خو مړه نو تاسو چالو ورکول نه نشته زه دا غب چا سره ګم نیکه مې دلته ناشته چالو ورکول نه ولې مړه شکیل دلته یو کس دی دلته خب 23 لیول دی او بیا بیا ها ما ته وای ما فالو کو ما فالو کو یو ګل می تیونه لیدلو مه پالو کو یو مه پالو کوم د 60 کسان د سر ډیر دی مړه مړه بلیک ایگل صبر وکا کنه ډر ټریپ پر دوا کسان دوا کسان ګولونه ولای دوا ګولونه نور نوی کسان ولای مننه کې نه مانا ته په خپل ټول ورځ ناشته لایو او ما ته وی ریکارډینګ ان کا ها تا ته وګورو څوک وای ټیلر دی ټیلر واه خدای دې غرق نکا د پرتګاغ په ځای د خلکو لپاره کې رابل ګنډلې پوه شو تا ته څه پته لګي ته په خپل د غلطه داست نور دې عزت وکړه ټریپل کی پلی ټریپل کی پلی فرندز زرف وای یو شو ټول والګار د زمانم دی چې ته ځان ته وای کنه چې ته پښتون او ټیلر یې پریشا ځان ته ټیلر وای شګ والګار د ولزا 28 شګو لیول غاړه نه والله کده دغه دا د تل تراله با ته قاد دی پوه شو دا بس ټول ورځ د قلایب کې خان دی پوه شو دا هاو لیول نه لیول نه ده ته خدای خبر شپ کم سن کې دا لیول جوړ کړه بس صرف لیول خو زی پوه شو چې واسه خو لیول ده پوه شو ओए पगुलु नो ए जोड़ कर देगा अपना बार ना ना गिफ्टिंग ये कड़ा गुलनो बने दमरा लेवल न खीजे हकीकत की गिफ्टिंग ज कोम कर अस मागा उस 25 तरह से ही सिर्फ जर गिफ्टिंग वाड़े को जो ता जोड़ सवे नहीं नो ताब वक्ती माता प्ले करे बकाना ज पलारे म खुदा दे खा का 15000 कैमरे लगे दले छ के जान में घर का कछ तस्वीर बेराना इस्तला वे वाला डायरेक्ट दल तराशी मुखालिफ पर आपसी 1500 टेलर रगरी खबर और टेलर اغه دغه نه د فیاض ډاکټر ا فیاض ډاکټر ده کنه ټیلر اغه دغه د ترانسجنډر دای اجړهګان چې ورلزی په پی خبر کې چې کوم ده ته ډاکټر پرې د مړ ته مال د خپو علاج وکړ د خپو ډاکټر ته مې چې ته په وخایا اغه نه ټولر اے دا کم یو دا تا ته چې وچی پالو مې کا پالو مې کا دا کم الک ده دا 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 پیټیا بلین چی پلاس کړه او دا که شانت دې اوم دې ما ته وای ما فالو کا نو تا او په خپل ډیر کسان فالو کوي ځاله د ته زوی مرګرو ډبل ټیپ مو پرې د ته زوی ما کنا چې هغه ډاکټرانو لړ ته دا مری یو خیر ټیلر تا ټیلر ګوري تو خیر دا مری نه خیمه والی ته اوس ما خلکو ته شرمه زما غبطه ساده خر خلکو ته مې شرمه خبر اورا
داسې مرای هغه راکه هغې داسې کپړې په شان ته ته نو راغل شي ټیلر دلته. ما وویل هغه له لاړ شه فیاض ډاکټر له دې جوړاګانو خبره به دې صحیح کړي. اله پنیشمنت وکړه پاتې شي، پنیشمنت وکړه په وسه پنیشمنت وکړه. ولې 500 نه بره دي په وین پنیشمنت دی. پنیشمنت وکړه پنشمنت وکړه لیوانش. 2000 پورا کا، 2000 دے، 2000 پورا کا کوم دتا ز نو تا دا پنشمنت هم صحیح نو کړې. تب بوتلې، تب بوتلې، تب بوتلې و مې د تنه کو اوس وخت مې د تونه کو مړې پرې مې د پارام دومره سخت ستړی مخ پی مې د زرا غونډې کړې لکه چرک چې باران وای سړی پرې مې د چې بس ناستې ما مر کرو ڈبل ٹیپ کو ڈب نو بیا لاڑ شارام وک کنه شکیلا چنگا رام وک چشی رام وک بے بے چنگا رام وک چشیلا اود شا اود مال خوب نہ راضی اس دلا سو باجو پوری لس خودی اس ٹائم نیلتا پانا خٹکا خٹکا زڑگا درے زر رات اپلے کا مانا دی جی نہیں بنے دا خدا نے ایک بخت اونا تیس لے ول دی جوڑ کو او دل تا والا راش صرف گلونا راتا ولی تی او درے زر اپلے کا زپ دی بنے اس پنشمنٹ ما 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 وسنا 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 وس ما پلے کا اس دی خیر نشتا زان تولا کا تا پنشمنٹ تا وس لیکی گل سو صاحب زیادہ تا دا پنشمنٹ ہو گو رمانا چې پنیشمنت ته ما څه دلته کلیوال رااله اوس دې څوټ یو کوم صبر وکړه. صبر صبر ډبل کې زړګا اوس یې مپلې کوم مرګرو سو کوم ګلونه مولې چې ډبل او پدنی شي ډبل اے یو یو ګل ټول لې ګلونه تر کا په زما مرګرو سو خو 24 غنټې یو یو ګلی هغه خو مال ساتلې ټولي هغه دې ګوره یو یو ګل لې چې ډبل راشي. ما چې ګټلو زه درته پنیشمنت نه کوم. والی بے نہ کہ والی وقتی دی اگتا جارو والا ما تا پنیشمنٹ نہ کہ اگ دے ڈبل میں پکیرا وست اس چھٹ تو وار کٹا اگتا ٹرپل ڈیفرنس ٹول ورے ٹرپل کی ٹرپل دے خط سالور گل نہ ولے یاو یاو کا سالور گل نہ ولے ایوا ایوا اس ور تا گورا منورتی یاو کا بل گل لے یاو گل لے ایوا بس وہ سی پری دے وسی ٹرپل باوس پلے ٹرپل پری دے ہٹکا ٹرپل در زڑگا پکی وسی پلے کا ای وا تے کا پلے پلے کا دو یو لے ول خوب دی 30 خوب دی شنا د خدای نک بخته کلا کلا خوب کلی والا مخیل ساتا وا وکا وکا پکی یالا کا ٹرپل دے مال تو سکاس ناس تے سر خوڑلے تارے کی رادی کا ایک گرافک پلے او کا کنا ट्रिपल दे ट्रिपल जड़गा प्ले का पके हाय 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 ता उसु गोरा ट्रिपल की न प्ले का यार नहीं ट्रिपल फ्रेंड्स जर का मले का तदायो रौली मणा ट्रिपल दे आला का ट्रिपल दे आला दल ओय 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 आला टेलर का टेलर मना ना जड़गा ट्रिपल दे जड़गो ट्रिपल की प्ले का यार और दस कुल बोस पनिशमेंट तो की थैंक यू सो मच टेलर मरगरो ट्रिपल पूरा शो मरगरो सो को 700 प्ले हो कई 700 वालेकुम सलाम ठोलो तो सलाम गल 700 प्ले हो कई फ्रेंड जर कवई तो 700 हा समा जाना नव्य पनवी तलाट सजड़गा خزو تا گفتین کا وخا گیڑا ہو ویلکم باروزا والی دا چا تا دی ویلا مرگر 500 پلے نو را دکنا وعلیکم سلام دا چی دا کم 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 بنی ما دو مرا دوشت نا تیس کلو لڑا بلاک تا پوش اس گورا جستا سیڈ لڑا تا اوشی پوش شکیلا شکیلا زما 2000 سکور برابر دی ګو 1500 دار او 600 ستا شو بس 2000 پورا شو پنیشمنت بتکه والی به پنیشمنت زکو ما دماغ دی خراب دی کڅ چل د من شوه 2000 پورا کا پنیشمنت دتا کو ما
ملګرو 2000 پورا کوي کنه گفتنگ ما کوا ٹیلر تو وایا سی گفتنگ ما کوا چالا با دی بٹنی پا پر تو کی ٹاکوالی غرق با کی زان گوره گرد وقت شوی بے گوره نه نه یلا کدا ټیلر یو گیم سما دل تا مرگر ہے دا زڑگا کا ہر را لے کنا قسم دے چوٹ دی یو گوم خوچ راشی اگه غریب تا پپل دری و سلور گلو نسو کولی مرگرو پلیو کئی ڈبل مرگرو پانچ نا اوستر دے اوستر نا گفتنگ ما وڑای اوستر نا اوستر دے او خوستنگ کئی پولو تا سلام تیلر اگب دا سلا گو مزرگا ما میت گٹر ہے 2000 پورا کا 2000 د تکو می ولا چی په 200 میم د تکو مخ کې پرون وز د وختیا غت الک ته چې برش والا قسم د دماغ ډیر له خراب کړی 2000 پورا کا پاخه اوس ته تکو مدا سر د تماتو م په دې لایف کې وزان من سری را ماتوم ځا ته 2000 پورا کا لایف به بیر اوس ته پنیشمنت بندي شنو بلا ټیک ټاک آی ډی والے داس ما د نیک د دغه ټیک ټاک خو نه ده د نیک چر باندې باندې مې کی بلا با جوړا کم لا سایډ نه را س پرتی ها پنیشمنت ټول ډبل ټیپ کو زړه 2000 پورا کا کار 2000 ما ګټلې دې پنیشمنت 1000 نمبر لیډ می درکړې ما تا ته ویلي زبر تعالی او چې زه تعالی زر لیډ در کما دا کم ناستی کسان چې دې دې کې د لزر لیډ در کم دوه بو بنشمنت کې او ته وکا بنشمنت زه کوم دتا والله که د وادي نه وتختی د قسم دې کنه را باندې کوم د من زړګا ټول سکرین وټه کوي دلته څومره کسان ناست سه سل کسان سکرین وټه کوي فل چیلنج دې دلا ګوره اوس بنشمنت دی وای یو ای بنشمنت ټوټي اوخرا په دروازه بل بس ډبل ټیپ تا غوا کې ده اوس چې په کم ځای دل لګوم نه ته بل پنیشمنت درې پنیشمنت ته براکه ګاډی ته درې ځله اوخې جوړ کوشا اوخې جوړ کوشا اوخې جوړ کوشا او درې پنیشمنت ډانس وکا ما باندې دا خارق لکه بیا رااله یار کلی نه میرا وړ ځان نه په دغه ځکه نه پنیشمنت وکا ټیلر زی بیا خپکی هغه وای پنیشمنت په وکا ټول ډبل ټیپ وکړ زړګا 2000 او ته پورا کړ څو وکم یو پنیشمنت صحیح پنیشمنت راکا ها س یو پنیشمنت می صحیح جوټه وکړ نو ته مې کو بل پنیشمنت ها مرګر ډبل ټیپ وای سکور ما کې کای دویم پنیشمنت دې لز زل دې ګاډی نه کوشا روخه جا کوشا روخه جا کوشا روخه جا پینځه زلا دریم پنیشمنت دې ګاډی نه تاو راتا وشا پوجه وکا پوجا والے زتا تا این دو کا آرام کسا چی پوجا ہے وکا گاڑی سارا گاڑی سارا بنی وادی وہ چکا رہے تھے وہ خلاصے اور ایک گاڑی تا دری زلی پینز زلی تا دیوالی پینز زلی تا تا خوزے گا موخی جی اوئی غرق شو شکلی سبا دی دا پنیشمنٹ دی زر زر زیتا ہو رسی او سبا کا خیری شابا پنیشمنٹ زر رکا شابا روکا نو بالا خو موبایل تا کی دا مچنگ پنیشمنٹ رکا سر بتا پورا کنا ہاں لرے چی شی اے ګورا ګورا ټیلر ا پنیشمنت ګورا ټیلر سلور ګلو نه نو ری مرګرو ان فا سلور ګلو نه ونه اے دا فا باندې یک دی غوړ زنا منم ها فا باندې یک دی مرګرو یو بل ګل پاتې ده سلور کسان ګلو نه ولای تا ویل ګاډی نه و کو شو را وخی جا ګیټ کو دته نه سواره ګا ملې و نه کچو نه نه دا نه منم والی به نه مانی خوشوما امان فټک ویلکم امان فټک پلی او کټ او خاتل ګورا اے لزل خوش اورو خې جازا امان لزل نه 500 سال دی یاد کړو وای دا خو دوه پیری زما په 2000 نه یو کې ټریپ کړی ها څو شو دا څنګه راخې چې درې زل شو لاندې خوشا شاته لار ته بیا راځه روخي جا شاته بیٹ پون کار پری دی کنه وای موري غرق شو تباش امان هټک بس
ट्रिपल है, ट्रिपल में 2,000 प्ले करो, بس ته نور مطلب مې مخې جو کو زوال ته خدای نه بخت سپلای رانه لاندې پاتې کیږي خپې بو سپلو کې پاتې شي بس ته ودا خدای وای مور پلیو کوي ټول ډبل ټاپ کوي زرګا چوک برار شي مشکل نه ته مال بم څوک را پیښ شي زمو په تابونه سوار یو کوم خو چې څوک را پیښ شي ای ای دیشی که دا بوتان دی که زبالا دا غاگونه را لطول خوب کلد وانا وانا غاگونه می طول سکرین وطا کوای زرگا مرگر رو طول دبل تیپ کوای طول لایف شیر کوای دبل تیپ کوای سکرین وطا کوای طول طول چی چمرا کسان ناست است سوخ ستاده شون پا ایمان نن می دومرا کارو کو قسم ده که دومرا ما چی تا پا دی جوان کی کرده انا نه پیټیا چاندا دی لګولې پیلا کا مې چې لاړې میرات کو دا ولې ساده خراب شو یا راغو چې اوس به وای وای دا چل دی چې اوس ما لاندې کوي ته ورو غرزه بوکارا په سره کوزا کرا او مې خجو ساده ولې ګډه وړر هاي ته خدای نه بخت غرق دی غر کې تبای والله د خپو مونه خلاص شوي ټولو ته سلام دی زړګه کله راولې ستا خپو کار پرېښې دا را نه یې نه تللې ده کنه زړګه مانه خو دومره یې نه تللې لکه غویي چې حلال هیلو سردار افغان ویلکم ټولو ته سلام دی زړګه پوه شوې ملګرو ډبل ټیپ وکړئ ټول شکیله ما ته لګي کنه ما ته ستا نن ما ته نن د سترګو نه داسې ستړې ستړې ښکاري دا خو وخت دی سردار افغان لا خو 11:30 بجې دي سترګو نه راته څه څنګه څنګه کارم داسې ستړې ستړې راته ښکاري خدای نیکبخت سټه مې ووته ته د سترګو غم وړي ولې تا کور جوړولو کورونه مې تقریبا وو کورونه تقریبا جوړ کړ وو وو چاتو نه مو اچول تا جوړولو نو مانګا ولا مال چلاو کنه ها کونا کمرې دې جوړې کې پکې مرګرو ټریپل ټریپل کې پکې کمرې پکې به حساب نه دلته او بلډینګان جوړېږي سمنګ پر شان کمرې خو نه جوړېږي نو څومره ماړې ګاډي ستړی کړم زړ ګاډې سخ ستړی کړم په ایمان ګاډې چلولو کې خو انسان نه ستړی کېږي درې ګلونه نه دا وا دا ګاډه خو پخپله چلېږي داسې وټاپوم لکه د خار او روانې څلور ګلونه ولې زړګه داسې لکه د خار وټاپوم بس ګاډې روانې دا اتوماتیک ګاډه ده او کنه ګیر پکې نشته او دا کوم ګاډه ده اوس دې دا ما نه شو دا جوړ کو پويش په دې اوس خلی تل ده وې دا کوم ګاډه ده نو ته وې دا اتوماتیک ده کنه مجرم ویلکم خو نشته ګیر پکې کم نه دا ګیر ده دې ما نه ډبل ته انتظار کاوه کنه دا ګیر ده دا ټینې چې بل لیکل دي سٹارټینګ سون و دا خدای نه بخت کم از کم دا څلور ګورونه خو پورا کوي کنه یارا غار کم کړم په دې ګورونه هر وخت هم سړی ظالمانو کو دلته اوس جمعه ته نه ته نو جمعه مخ ته نه ته خدای نه بخت اوس به شکلې درې چا تا کور جوړ کړای و ګول نه بم تاسو ته سوالونه کوي سړی مجرمه په مجرمه 2,000 باندې پنشمنت ده مجرم او ټریپل ده ټول ته سلام ګټینګ مو با دا بشي زر کا وا خبره نه کوي مرګرو پلین ټریپل کنه په خبره نه پويږي ټول ته سلام ده زړګه دا کوین د سټول پالو کوي زړګه
ولي خپې دې څنګه شو؟ کوین خپې خرابې دي کنه؟ زړګه خپې خو مې غر کې شوي. سردار دا ته سوي مړه کې نه ولي زي چرته زي خبره اوره څنګه؟ مرګ ته ماله 2000 سکور کوټه کوي ما ته پته نه جدل پنیشمنت ور آ یار دې راغلی دا څوک مې ده تاوله مولا پکې دی ته اوس مې ولا غدوه زره ولي څو یا ته کوته دې ها ډبل ټیپ کوي ملګرو ما له 2000 سکور برابر کوي زه نور نه يم خبر تا څه وویل وختي څه دې شادي ما څه خبرې نه کې دا غي ته وایا غي ټول فالو کوي به ټول ته وایي چې دا فالو کی خپه کیږي ورته اوس که زه دلته چاته ووایم چاته که ملک ته ووایم چې ته داسې نو ته به نه